السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ملګرو دا خطبه ده، خطبه حجة الوداع. هغه خطبه چې حضور علیه السلام مبارک د حج په موقع باندې فرمایلی وه، او روایتو کې راځي چې دې کې 1,24,000 تقریبا صحابه کرام موجود وو چې دا خطبه حضور علیه السلام مبارک فرمایله. ډېره ښکلې خطبه ده. لومبی د خطبې احوال دي چې څنګه خطبه وکړې شوه، یعنی حالت څه و، بیا حضور علیه السلام مبارک چې کله راغی تشریف یې راوړو او د عرفې په میدان کې او د هغې نه وروستو بیا هغوی له اوښه راوسته، حکم یې وکړو اوښه راله قصوه، پای باندې تشریف فرما شو، د الله حمد یې بیان کړو، بیا خطبه شروع کړه، خلکو طرف ته مخاطب شو. نو هغه خطبه ده. ما شکر الحمدلله الله پاک راته یاده کړې ده، تاسو هم واورئ، د ثواب په نیت یې شیر کړئ. د حضور علیه السلام مبارک الفاظ د خولې مبارکې نه راوتي دي، ملګرو سره یې شیر کړئ، په خپله کوشش وکړئ چې یاده یې کړئ، ښه خبره ده. نو چې شروع یې کړو، بسم الله الرحمن الرحیم. إذا كان يوم الحج أتى رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم عرفة فنزل بها حتى إذا زاغت الشمس أمر بالقصواء فرحلت له فأتى بطن الوادي فخطب الناس خطبته التي بين فيها ما بين، فحمد الله وأثنى عليه قائلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له صدق وعدا ونصر عبدا وهزم الأحزاب وحدا. دا حالات بیا چې کله حضور علیه السلام خاتم النبیین امام المجاهدین علیه السلام مبارک خلقو ته مخامخ شو، نو وای فرمایل بسم الله الرحمن الرحیم أيها الناس اسمعوا قولي فإني لا أراني وإياكم نجتمع في هذا المجلس أبدا بعد عامي هذا، إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا، وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فلا ترجعوا بعض ضلالا أن يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا كل شيء من أمر الجاهلية تحت قدمي موضوع ودم الجاهلية موضوعة وأول أدى دم من دمائنا دم عامر بن ربيعة بن الحارث كان مسترضعا في بني سعد فقتله هزيل، وربا الجاهلية موضوع إن أول أدى ربا من ربائنا رباء عباس بن عبد المطلب فإنه موضوع كله، فاتقوا الله في النساء فإنكم أخذتموهن بأمان الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله، ولكم عليهن ألا يؤطئن فروشكم أحدا تكرهونه، فإن فعلن ذلك فاضربوهن ضربا غير مبرج، ولكم عليهن رزقهن وكسوتهن بالمعروف، وقد تركت فيكم ما لم تضلوا به إن اعتصمتم به كتاب الله، أيها الناس إنه لا نبي بعدي ولا أمة بعدكم، ألا فاعبدوا ربكم وصلوا خمسكم وصوموا شهركم وهجوا بيت ربكم وأطيعوا ولاة أمركم تدخلوا جنة ربكم وأنتم تسألون عني فما أنتم قائلون، قالوا نشهد أنك قد بلغت وأديت ونصحت، فقال بإصبع السبابة يرفعها إلى السماء وينكتها إلى الناس اللهم أشهد اللهم أشهد اللهم أشهد 3 مرات، ألا ليبلغ الشاهد الغائب، فلعل بعد من يبلغه أو يكون أوعى له من بعد من سمعه، ألا لا فضل لعربي على عجمي ولا لعجمي على عربي، ألا لا فضل لأسود على أحمر ولا لأحمر على أسود، كلكم من بني آدم وآدم من تراب، صدق الله العظيم.